ټولنا اول شیطان کوشش دای دي ته ویل کېږي کنه فرست افعال لومبنای پټولو کې تاسو ته پته لګي چې هغه کوشش سي دا خبره زار ته کتابونه کومه کوشش یې دای ټولنا اول دا یا مکر او فریب دی او ټولنا لوی دی چې انسان په کفر کې مبتلا کا ټولنا اول کوشش یې دی چې انسان په کفر کې او انسان په شرک کې په هغه کې مبتلا کا وجه دا چې دا دوا دا داسې شی نه وي کفر او شرک چې انسان دین په دنیا کې په صدق دل باندې توبه او نه باسي او نعوذ بالله په حالت د کفر کې یا په حالت د شرک کې مړ شي نو دا دائمی همیشه لپاره دا د جهنم مستحق ګرځي یعنی همیشه لپاره او دای څه غواړي چې په ځمکه باندې چې دا انسان ګرځي چې دا جنت للاړ نشي وی چې دا ما سره سره چرته لاړ شي دی بم زی چې ما سره سره دیم جهنم للاړ شي دی د پاره دی دا سټرګل مهنت کوشش کاوش کا لګیا دی او خپل جماعت غټي الله نه موږ د مکر او فریب نو سره اول کوشش یې دی که الله فضل په انسان باندې شوی او شیطان په خپل مکر او فریب باندې انسان په کفر او په شرک مبتلا نکا نو وی خورته وسه ها دویم نمبر بیا یې کوشش څه شوی که د کفر او د شرک نه دا انسان ترې نه بچ شي د الله په فضل باندې دویم کوشش د شیطان دا دی چې دا انسان په کبایرو کې مبتلا کا دا دویم کوشش دی کبایر غټ غټ گناهونه چې د اغي د کولو د وجه نه انسان فاسق فاجر ګرځي چې هغه ته فاسق فاجری چې ستا په کبایرو کې دا مبتلا کا یو ګناه بار تر اخیسته کوي او ګناه سره سره بستا په زړه کې شیطان عمدغه خبر اچي دا خبرم شیطان اچي چې الله مهربان دی بیا به توبه وباسي دا خبره مر سره شیطان اچي او چې په ګناه کې دا مبتلا کا او ګناه در باندې وکا بیا یې کوشش دای چې دا انسان الله تا د دغه ګناه توبه او نه باسي بیا یې دا کوشش او په زړه کې دا خبره در اچي چې ډېر زندگی دا په آرام باندې به توبه وباسما یا ځواني دا ډېر وخت پاتې دی ډېر ژوند پاتې دی او په دې کې انسان له مرګ راشي او انسان بغیر د توبې نه نعوذ بالله دنیا نه لاړ شي دا یې دویم سټپ دی که د الله په فضل باندې انسان د شیطان پدی مکر او فریب کی مرانشی او الله فضل اوکا او دا انسان غټ غټ گناہونا اونکا دریم نمبر د شیطان اٹیک پا انسان باندې دادی چې دی پا نیکو اعمالو کی سست کا نیکو اعمالو کی مثال کے طور پہ تہجد کا چی اغینے پاتی کا بستر اور ترا گرم کا اور ترا خیستہ کا بہار ماحول اور تپزین کی یخ ثابت کا چڈیرا یخنی دا زڑو لرا تنگ کا دمال دا حال صدقہ و خیرات کا دا اور تسخت و گران کا چدا خو پیسے با کمیشی مال به ختم شي دا خو څه یو ورځ نه ده فلان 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 ډیر ډیر ځکه چې په هغې باندې ثواب نه دی پرځو قرآن کریم تلاوت کا دا څوک روزانه تلاوت کړی شي دا خو څه یو ورځ نه ده او بس ته لږ ځله ختم کړی دا ډیر دی او خدای پاک که څوک بخي که نه په یو ختم باندې هم بخي او چې نه بخي نو په سلو ختمو باندې هم نه بخي دا خبرې زما او ستا په زړه کې دا راځي دا خبیث کوشش دا کا چې د زما او دستا نیک اعمال څخه کم کا دا یې درېیمه حربه ده
او که یو سړی پهلواني او شته پهلوانان د الله چې د هغه په نیکو اعمالو کې کمای رانولي او کامیاب نشي کفر او شرک یا مبتلا نکا الله فضلی په ګناهونو کې یا مبتلا نکا د الله فضلی دویم سټپ دریم نمبر په نیکو اعمالو کې دا کوشش کا چې کمای راولي کمای رانولي د الله فضل څلورم نمبر سټپ د شیطان انسان سره د مکر او د فریب دا دی چې په نیکو اعمالو کې ولا اخلاص ختم کا یعنی ریا نمائش و نمود هغه پکې را پیدا کوله ډیر عبادتي خو کوشش دا که چې په دې کې ول ریا پیدا کا پزړه کې اور واچي چې ته څومره نیکی ماشاءالله څومره رئیس شپې راکینه لوی عبادت پزړه کې دا خبر اور ته خسته که چې دا عبادت پلان کی ته بیان کړه او دا پلان کی ته بیان کړه ستا پزړه کې دا وا چې دای مان خبر شي زره خبر کړم ما ول څه شی ورکه خو زړه کې خفه شوم چې په کار د چې دا اظهار یا ماته نه وای کړي څنګه دا ټول خبري الله سره معامله ده فرض روزو کې ریاکاری نه راځي هغه ټول دنیا نسی هغه کې ریاکاری نه ما او تابه د جمعې په منځ کې سری ریاکاری وکړو یا سبعی په منځ کې هغه خو ټول دنیا کا نفلی عبادت کې انسان نه ریاکاری شي او دا غ شیطانی شرا ټول روزه ماته اسانی خدا شپږ روزه وی ډېر رات مقصد دا وی چې زم د شپږ روزه نسمه ورینی دا غریب به خبرم نی یا بيدا نیتم نو ګوره شیطان په داسې طریقه باندې راتوشي او دا مونږ ته کګي بار بار کګي نو دی وجه نه کوشش کړئ نفلی عبادت پټ کړئ بس دا تاسو چا سره معامله ده دا مو الله سره معامله دا هغه څلورم حربه ده چې شیطان یا پتا باندې وکا نیک عمل خو الکم نکه خو په نیک عمل کې ریاکاری دلوشي او که په دغه څلورمه حربه کې شیطان نه بچ شي او ستا په اعمالو کې ریاکاری مو ونه شي تاسو ته پته ده پنځم نمبر حربه د شیطان دا ده که ریاکاری مو ونه شي چې ستا په عمل کې خشوع خضوع کمه کا مونږ تاسو په توجه باندې عبادت کړو کنه ډېر په توجه باندې ډېر خوندم ک الله داسې عبادت کړی نبی علیہ السلام فرمایي لګا الله تعالی چې تاسو وینئ او کو تاسو نه وینئ الله تعالی خو تاسو اسیم ویني داسې عبادت یې کړی په توجه دې ته خشوع او خضوع دا خشوع خضوع له خرابي او څنګه له خرابي وسوسه ارتاره چی کله د په مانزه کې په یو جګړه کې مبتلا کا او ځان سره لګیای او ډېری جګړې وکړي مانزه کې او ډېری کیسونه خلکو سره تیر شي او بیا چې سلام وګرځي او زار نه پوښتنه وکړم چې په اول رکعت کې د قرات کوم یو کړه غ صورت هم موتا ته نه یاد بعضی وخت نه یاد وزبم تاسو ډیرو خلکو ته نه پته چې تاسو په سبعی منځ کې پر رکعاتونو کې کوم صورت ویلای دغه خبيث ما او تاسو کړیو مشغول کړی یو دا یا پنځم نمبر حربه ده چې ستا خشوع خضوع خراب کا نو ګورئ دا د شیطان څه دی دا مکر او فریب دی